چیف جسٹر تمہیں چاہیے کہ تم حق کا فیصلے دے دو کیوں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمہیں اس گروان سے پکڑے گا میں نے تمہیں اتنا بڑا عہدہ دیا تھا تم نے لوگوں سے کیا انصاف کیا اور میں اپنی چیف سے بھی کہتا ہوں کہ یہ ملک تباہ ہو رہا ہے آپ تماشا دیکھ رہے ہیں جب یہ ملک تباہ ہوگا قسم خدا کی کہ یہ سارے لوگ ان کے ہاتھ تمہاری گروانوں تک آئے گا لاروار کے ایمبولنس تھے ایمبولنس لاروار کے ایمبولنس تھا خان سارا خون اخیری کا کرے پوری والا زبردست زبردست چدا ما نی ولے وے دا دینا ما قسم می دے پ خدا وینس کلا وینا دا دا لما نہ پرے خو لا منظور لا منظور لا منظور لا منظور کریں گے آزادی چکم کی مریض خیر دغه مریض تاسو ګورې نور خدا هغه سره مکمل باندې کنټرول باندې پته دې سره نه خو بسنګ زی نو ما صاحب هم کوشش کوم نو بس تا خبره ده بزدلانه حمله نه زمنګ نه د پی ټی آی نه د خان صاحب حوصله پس کول شي ان شاء الله موږ د خان صاحب په ژوندګي باندې هیڅ قسمه کمپرمایز ته تیار یو هغه زمنګ ریډ لائن دی او کچری داسې کیږي نو زما په خیال د ملک امن او امان او حالات خرابولو خود حکومت ذمہوار دی پاکستان تحریک انصاف سر گرم کر کون زو ایکٹیویٹی پر میلیٹی پر کولو والا ور کرنے ہم زو خان سر خون اخیری کا تری پوری والا زبردست زبردست والا بڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن کتن کو عمران خان یم دا پریار ٹی وی نا دا محل موجود ہم دا پیخور موٹر وے ٹوپ لازی سرا څنګه تاسو ته پته ده پرون د پاکستان تحریک انصاف چیرمین په عمران خان باندې فائرنګ شوی دی په دغه فائرنګ کې د عمران خان سره سره نه کسان نور هم لګېدلی دي د دغې باره کې د بېخبر عوام راوتی دی احتجاج کې موټر وے بلاک کړی ده دا خلکو څخه خبرې کوو چې دي سمو طالبه ده او تر کومې پورې به دا احتجاج جاری وي چرته مزه موږ سره اوسئ قدرمن نوډي ټیم کې موږ سره د این ای 29 ایم این ای ناصر موسازی ولاړ دی سب خبرې کوو سر یو خو مننه کوو د ټایم راکولو دره توې پرون چې کومه واقعه شوې ده عمران خان باندې فائرنګ شوی نور کسان پکې هم لګېدلی سبا دی ورکې بالکل پرونه واقعې برزور موږ مزمت کو او کم سے کم داسې بزدلانه حمله نه زمنګ نه د پی ټی آی نه د خان صاحب حوصله پس کول شي ان شاء الله موږ د خان صاحب په ژوندګي باندې هیڅ قسمه کمپرمایز ته تیار یو هغه زمنګ ریډ لائن دی او کچری داسې کیږي نو زما په خیال د ملک امن او امان او حالات خرابولو خود حکومت ذمہوار دی ځکه چې دا د حکومت ذمہواری دا چې اپوزیشن تا پرامن جلوس باندې تا تحفظ ورکی سیکیورٹی ورکی او دا چې کم قسمه لا حمله شوی دا دهشتګردانه فاسقانه د دې هر قسمه مونږه مزمت کو او ان شاء الله خان کا دینه پس صلی عمل جوړ کا نو مونږ ور سره یو ان شاء الله د خان سره په یک आवाज ور ټول روزو با او کاغی یو ګولی چلی مونږ بدو ګولیا چلو چیف جسټس د پاکستان په عدم اعتماد کې سموټو اکشن غستیو او اوس غټه واقعیا شوی د ټول پاکستان چې کم عوامي لیډر دی غټ لیډر په ټول دنیا کې په معنی فائرنګ شوی دی اغي اوس غلی دی اداري غلی دی ولی بیسیکلی زما په خیال د حکومت طرف نه مو ان شاء الله چیف جسټس هم په دې سموټ اکشن والی جی آی ټیم جوړیږي او د دې چې کم اوریجنل تحقیقات ته چې کم سړی انوالو دي کم خلک د دې خلاف سازشونه کوي د عمران خان سازشونه کوي ان شاء الله به بے نقاب کیږي او خلکو ته به دایب معلومات رسیب ان شاء الله د احتجاج به تر کومې پورې جاری وي ضرور به تر کومې پورې بند وي بیسیکلی نن خو موږ صرف اسره وتی یو د خان صاحب طرف نه داسې احتجاج نه دی موږ صرف د خپل مرګري زمونږ کونسلران چرمینان ممبران صاحبان چې موږ اسې دغه د خان صاحب سره هزار یک جگتا د پر راوتی یو او چې کله هغه اعلان وکړو او څومره احتجاج اعلان وکړو ما غوړ ان شاء الله کنټینیو بوي کله موږ کوم کوم سره چې کوم د پاکستان تاریخ سب ورکرز د غره سره ولړ لسه خبرې ترې کو درته وای پر چې کوم واقعیا شوی دا عمران خان سره فایرنګ به شوی دی او نور کسات پکې هم لګیدل سب وای دی بابا کې د دې متعلق اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د دې متعلق خو تاسو ته پته ده څنګه د دې مخ کې اوري ارسل شو او دا هغه یو کړی دا وا چې څنګه فیصل ووډا رالو او هغه یو ټایبو نو هغه چې کوم دی یو ځل انټرویو کا او انټرویو نه پس چې کوم دی انکشاف وکړو چې را دا لانګ مارچ کوم دی دا به خونی لانګ مارچ ثابتېږي او دې کې به ډېر اهم خلک چې کوم دی کنه دا هغه کیجولټیز بکیږي نو منګ اوس منګ د خپل غل معلوم دی دا هغه غل چاچی لیاقت علی خان دغه کړو بیا غین پس چکم دی
ذوالفقار علی بٹو چکم دے هغه شهید کړو هغه نه پس چکم دے بنظیر بٹو شهید چکم دے هغه کړو او بیا چکم دے اخیره کې ارشد شریف نو ارشد شریف ته دلته چاو ویل چې د ملک نه لاړ شه او چاو لترټ سور کول او هغه نه پس چکم دے هغه دوبی ته لاړو او دوبی کې هغه ته چا ترټ سور کول او هغه شه د هغه پیچه کېده او هغه چکم دے په کینیا کې هغه شهید شو نو دا ټول یو کړی دا او روانه ده موږ ته چې کوم دی خپل غل معلوم دی داسې کار دی چې د پاکستان د آئین د لاندې زموږ د هر یو شهري یو حقوق دی او یو فرایض دی چې څوک زموږ محافظان دي محافظ مطلب د حفاظت کوونکی هغه د پاکستان د ټکس نه او زموږ د پیسو نه چې کوم دی هغه ته تنخواه ملاویږي هغه به خپل دایره کار پیژني او دا هغه کې به دننه دننه کار کوي داسې نه ده چې یو طرف ته 22 کروڑ عوامي او یو طرف ته به یو انډیویجولي کنن باجوا دی نو باجوا چې کوم دی یعنی فوج چې کوم دی د فوج د ادارې د وجې دی اداره د باجوا د وجې نه ده او داسې کار دی چې موږ دا انډیویجول یادو فوج چې کوم دی هغه باندې زموږ ځان او مال قربان دی خو دا چې کوم کار شوی دی په دې ملک کې نن او هغه چې کوم دی عمران خان زمونږ قائد سره کوم کار دی وکړو هغه د شیرانو غوندې ولاړو او د شیرانو غوندې چې کوم دی د دیو چې کوم دی مخنیوی کوي او انشاءالله تعالی نن نیم چار بجې چې کوم دی قوم سره سپیچ دی او انشاءالله تعالی دا شی چې کوم دی کنه دا د دې خلکو دایره کار نو سوتو دلته چې کوم دی یو طرف دا د 22-23 کروڑ عوام چې کوم دی د هغې خواهشات دي د هغې یو چې کوم دی یو مدا ده او یو طرف ته هغه خلک چې چا جو بایدن او د امریکا نه ډکټیشن اخلي او په دې ملک کې چې کوم دی کنه یو داسې شی مسلط کوي نو یو طرف ته عوام دی کلیئر کټ او یو طرف ته چې کوم دی کنه دا خلک دي نو موږ چې کوم دی دا واقعیا بالکل کنډیمډ کوو او دې ملک کې چې کوم دی دا بنانا ریپبلک نشي جوړې دی نن چې کوم دی خلک راوتی دي او په پاکستان سره زموږ د ټولو محبه وطن یو موږ ټول او دا زمونږه ایمانی او فریضه ده چې په ملک کې غلط کار کیږي او چې کوم دی ماوره آئین یو غلط کار کیږي نو موږ چې کوم دی د هغې مخنیوی به هم کوو دا موږ سره آئین او زمونږ قانون موږ له یو حق را کړی خو که د دې اګینسټ یو ټوله راځي یو 1100 ارب روپۍ چې چا غبن کړی دی او په پارلیمنټ کې چې کوم خلک ناست دي هغه تقریبا 60% چې کوم دی ټول باندې مقدمات دي نو د دې په اړه کې دوی مختلف هیلي بهانو سره عمران خان ته چې کوم دی اف آی آر په دې باندې وکړي او چې کوم دی بیا توشخانه یو کیس یې راویستو دا اوس دوی یو اټمپټ وکړو چې دا موږ نه اهله کوو دوی وایي چې ماینس عمران خان نشي کېدی خو دا مخکې مې یو ځل چې کوم دی عمران خان د کانټینر نه وغورځېدو خوږ شو او الله تعالی چې کوم دی هغې له یو نوی ژوند ورکړو نو دا الله تعالی دا یو ټاسک لپاره عمران خان چې کوم دی نن ژوندی ساتلی دی او انشاءالله تعالی اوس هم لګیا دی بچ شو او چې کوم دی دا به چې کوم دی انشاءالله چې روغ شي راضي به الله تعالی د دې ملک دپاره د دې ملک د مستقبل دپاره به انشاءالله تعالی عمران خان چې کوم دی زموږ دواګانې دي او د دې دپاره به ژوندی ساتي او انشاءالله تعالی دا به چې کوم دی حقیقي ازادي هم دا ده چې د دې خلکو نه ازادي اغستل کم چې په دې ملک کې ګوتی وخی او د 12 کروڑ د 22 کروڑ عوام مخالف یو کار کوي موږ چې کوم دی دا نه منو او ان شاء الله تعالی پاکستان به عمران خان په خپل ټریک اچي او موږ سره دی حقيقي ازادي کې شانه به شانه ولاړیو دا ته وایي کنه چیف جسټس اف پاکستان په عدم اعتماد کې سموټ اکشن اغسته و تون غټه واقع وشوله کسانو لګیل زخمی شو د پاکستان چې کوم غټ لیډر دی نن سبا چې کوم عوامي لیډر دی هغه کې زخمی شو د دې باره کې هغه څه اکشن وانه غوښته د باره کې تاسو وایي یاره مونږه هو تاسو ته ویو کنه چې تاریخ انصاف مطلب دا چې په دې ملک انصاف نظام قائمول او په دې ملک چې کوم دی کنه د قانون بالادستی اوس دا سکار دی چې سپریم کورٹ دا یو اداره ده مختلف ادارې دي او دې کې چې کوم دی تا ته پته ده بین الاقوامی چې کوم انالیسس شوی دي هغې باندې چې کوم دی سا جوډیکشي چې کومه ده اپ 124 نمبر ده نو موږ هغې نه څه توقع وکړو دلته کې چې کوم دی د شپې په 12 بجې چې کله عمران خان کیس ولګي د دیو چې کوم دی کنه د شپې 12 بجې اوري
خو چې کله چې کوم دې خلکو سره او عمران خان او دغه پارٹی سره ظلم کیږي نو بیا چې کوم دې دیو دشي نو موږ چې کوم دې دا جوډیکشري د شپې په 12 بجې ټلیفون ته راشي چې دا پازیټیو ده او دا نیگیټیو ده نو موږ هغه نه ست وکړو خو زمنګ خپل کردار دی ادا کینن پاکستان چیف جسٹس ته زمنګ یو خاص دی چې نن خپل کردار ادا کی په دې کې اهم رول ادا کی دا دی وګور چې یو طرف ته 22 کروڑ خلق دی او یو طرف ته چې کوم دی دا امپورټډ د امریکا نواز خلق دی بدا زما دغه دی موقف دی تاسو ته ډیر مهرباني یہ جو نامعلوم ہے یہ ہمیں معلوم ہے نواز شریف نے کتا پالا پوچھو والا نواز شریف نے کتا پالا پوچھو والا اللہ الرسول عمران بے قصور اللہ الرسول عمران بے قصور ایران خزا وخیم دام پس وای قدرمن قدم تاسو کتل خلق روتی روډ بلاک دی ارزه کی عوام روتی دی ټول موټر وی بلاک د دې ټیم سره مشران ولې سب خبرې کو مشر درا تو وای کنه پرون چې کوم واقعیا شوی دا عمران خان باندې فایرینګ وشلو نور کسان هم پکې ولګیدل هم پکې ولګیدل په دې برخه تاسو وای او د احتجاج په تر کې پور جاری وي بدا به تر زمون د تاغه د پور جاری چې تر سو د درې کسان چې کوم خان صاحب یاد کړی دي چې دوی استعفا نه ورکړي تر دا به تر داغه پور جاری چکله ادم اعتماد کې دوه پاکستان کې چیپ جس د پاکستان سموټ اکشن غستیو پرون غټه واقعیا شوې ده د پاکستان بلکې د ټولې دنیا چې کم عوامي لیډر دي اما د فایرینګ شوې ده د دې کې سنوټس ونه واستې تاریخ خاموش دي دې بار کې سوې یاره کو نوټس نن ونه غسه سبب د خیره والی نه دغه به پورا اکشن راځي نه دا به څنګه دی اکشن منا ریاکشن به نه دغه کې تاسو بس وای پرون چې کوم واقع شوی دا عمران خان باندې فایرینګ شوی دی سلور ډز لګیدل لري سو کو درې ډز لګیدل لري او ملیډر دی دا عوام په زړه کې اوسيږي او ما نه خواکي دې بار کې تاسو وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمون د آل مسلم د پاکستان کم لیډر چې د عمران خان هغه باندې چې پرون کوم حمله شوې ده دا په ټوله امت مسلمه حمله ده ځان لا په هغه نه ده نن سبا هر کور هر بچه هر आवाज ده هر بچی ده आवाज ده چې خان عمران خان زمونږ لیډر ده دا زمونږ ریډ زون ده او دوی زمونږ ریډ زون ته لاس اچولې ان شاء الله مونږ په یو طریقه نه یې ساري ګو کوم چې زمونږ د خان مطالبي دي چې دا درې کسان چې کم اهم دي دوی به استفاګانی ولکای او بلفور الیکشن په کار دی جی کتون کو څنګه تاسو کته شی لار مکمل بند ده د سګړ چې کم تاسو نه کم روان دي دا د کی مریضان دي اسوک استعمال روان دي د مشرانو تر مصرف دغه یو اورډر دی چې امبولانس به پرې دی او هغه ګاډي به پرې دی کم کی مریضان یا اسوک استعمال روان دي چې استعمال په لاور کې د نو دغه وجه ډیر خلک روان دي ډیر جګړه پکې هم مشورې تاسو کته شی خلک پکې وران شو اسوک وی لار راک پدې کې وران شي دی مظاهرین وته چې موږ لاله نه راکو غړو والا چې کوم نه زبردستی کوي پدې کې دی ډیر پکې سوک سپېړو هم شول حالات چې کوم دې ذات کشیده شروعات خرابېږي عوام چې کوم دې کنټرول کول ډیر زیات مشکل ده او مخ کې زو ګور د حالات اوسه کته شي یو غړو چې کوم نه راضي کنا دا پدې وجه را پریدي چې دي کې مریضان یا استعمال روان وي په دغه وجه باندې داخله د غاډي پریدي او نور روډ چې کوم نه مکمل بلاک دي شابه شریف رانا سنا الله او جم میجر جنرال فیصل د چې استپا نه ورګړي ترغې پورې ودا روډ وي باندې هغه پورې ودا روډ باندې دا بنه کولاويږي نو به ربانو کې څوک هم زمنګ د आवाज ګوري دا زمنګ ویډیو ګوري تاسو کوشش وکړئ چې په جټي روډ باندې دا شي په موټر باندې مراځي مریض خیر پریدي مریض خیر مریض مریض مونږ هم را لیو احتجاج نو کوم شوم دې مریض جوازه مخ کلار مکمل باندې اصل په نرم مکمل باندې مونږ هم دل را لیو هغه مریض دی وسر ماشوم دی یار دا چې دې نه مخ کلار شو خو دا را باندې را خو نشتلې مریض دی پکې یار ماشوم دی وړه دا مریضان خیره پرې دا وې او ابولنس دا چې ته پرې دی یو هغه ته نو پرې دی کنه یار مریضان خیره پرې دا وې هسپتال ته روانې شر روانې هسپتال ته نه دلته ډاکټر ته روانې مرا شکا غزو نم دتاو خې نه دې پرې دی نه می پرې دی مریض دی سره ها کوم چې کې ګاړو درولې هغه دې مخامخ ولاړ کترمن کوتن کو څنګه تاسو کو تل دا کاکا وای چې ما سره مریض دی او زه هسپتال ته روانې م ډاکټر لپاره روانې نمبر به راغستې وي پرایوټ نمبر به راغستې وي او دی دا غاړه دی نه پری دی کم دې ډاکټر لا دې زه ته زم ډاکټر ته پهل ما سره راش پهل دتاو خې ما مشران سره خبر نکړه مشران سره خبر وکړه مشران سره مې خبر یو کې خو هغه ته یو دوه کسان دی هغه نه پری دی جی خو چې مشران پکې پرخوده به کنه دا لکم راغړو دم ځکه مونږ پوره کوشش ته
چې موږ ورسره مریض خیر دغه مریض تاسو ګوره وینئ نه ګوره دا کال چې لیدل دي اسد عمر چې دی دا ما خام ویلیو چې دا موږ ان شاء الله ملګری احتجاج وکړو پروټیست وکړو بلا خزر جی جی پروټیست وکړو صحیح شو نو بیا دې عوام ته پکار دی چې عوام سره مطلب جاي پروټیست دي دي سره مرستو کې او نه درا نه عوام خلو پکار دي خو چې کم د 100 مریض دی یا نور 100 مریضان کنا ایمبولس خو تاسو پرې دی دا سړي خلک چې خپل شکل ډاکټر لازم کنه په خپل ګاډي کې زما کنه مثال نو چې زه دې سره روان یم زما مریض یم یا ما سبل مریض هغه سختي نو پکار چې دا خو پرې دي کنه مشران ته پکار چې دا مریضان سره پرې دي چې کوي دي خیر دی چې کوي دي کنه چې دا ډاکټر روان دي سره په کاغذونه وي دې امیر صاحب نه تاسو پوسکول شي ما ما پورا ما چې زما چې څومره زور لګې ده ما پورا مرسته دي سره کړې ده زما صرف دانه يم چې را دا ما لاړ شي زما چې سونه ټول لاړ شي ټول لاړ شي زموږ احتجاج مقصد چې ده صرف په پورا من احتجاج ده صحیح ده دا مطلب نشته چې مونږ ګاډي سار کو او تشدد کو هر شا باندې د دې سره حل سروزی نه دا بد خبره زموږ منشور چې ده پورا من احتجاج مثلا سوې تر کومه پورې بد غارنګ نه استي روډ بلاکی زموږ خبره زموږ خبره اوس تقریبا اوس اسیم خان راغلی ده پر اوس خټک چې ده صوبای صدر ده زموږ هغه تقریبا ویلې دي چې را دا سو پورې چې دا درې کسان چې دي چا چې دي عمله کې پورا لاسو نو هغه استعفا ورنه کې نو موږ به دا ملګری احتجاج به جاری ساتو احتجاج کې موږ هر څه کوو موږ چې څه کیږي لیکن دا عوام لا چې دا نقصان چې دی دا زما زما کم از کم زما زمیر نه غواړي چې زه دا وکم کګې څه زو کړم ذکرې دا غږه ما نو ورور خدا هغه سره نه مکمل باندې کنټرول باندې په دې سره نو ځخو بسنګ زی نو ما صاحب کوم کوشش کوم نو بس تا خبره ده خو شي مریض مو دا دوا پرې دی نو هغه ته بم بیا وایي چې مریض دی راځه مشران د کیو ګورې ته کیو مشران یې کو زما په نظر باندې خو ناراضي خو کوم نشته ارباب اسیم سی بو ګورې دا امینه راغله شو کدي دا ګورې دا ګولیس راځي لګیا دي مونږ پورا لار ورکو ولا لار ورکې لکه مونږ نس لار ورکې لکه نس وځي سی ابو لار ورکې امبولانس ته امبولانس لار ورکې امبولانس نه اغرا نه امبولانس اخر گزاره کوي اخ سر ګاډي ولاړې بالکل امبولانس خالي پرې ورته کې لاراله پدغه سیټ ورشه پدغه سیټ ورشه لکسټ اس لکسټ اس لکسټ اس دغه ورشه سره به امبولانس ښه تاو کا کله تاو کو دیخوا سدرا دا سدرا دا سدرا دا سدرا دا ওড়া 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 کتون کو څنګه تاسو کو تل امبولانس لار ورکړه نور لار مکمل بند کړل او پس لار باندې کړل گاډي ډیر زیات ولاړی هغه سره تم لار بند دي سره تم لار بند ده نو دې کې چې کوم نه داسي چې مریضان پکې هم دې گاډو کې یوازې پکې دانی شي د هر سره کار راځي کنه مریضان پکې هم نو پکاره چې مریضان دې لار ورکړي خو امبولانس ان شاء الله دې لار ورکړي دا یو خبره ده جی قدرمن کو تاسو کو تل موټر مکمل بند ده عوام ډیر زیات غصه دي د دې یو مطالبه ده چې وزیر اعظم شهباز شریف رانه سناول میجر جنرال فیصل رشید دی به استعفا ورکړي په استعفا نه ورکړي دارول بطرغي پوری بند او ټول پاکستان باندې بندي عوامو ته ډیر تکلیف دي صرف امبولانس دې نور ګاډي نه پریدي ډیره مهرباني تر بل خبرونه پر زموږ ټول ټیم په خپل دوکان کې ساتي د دې لپاره